السلام علیکم زه وارم دا خبرې مې په غور سره ووریم زه همیشه د پاره چې کله ځوانان سره بازار کې په ولایتونو کې په کافی شاپونو کې همداسې په نورو علمي او غیر علمي مجلسونو سره ګورم زه ګورم چې ټول یو مشکل لري هغه ځوانان چې واقعا تحصیل یافته دي یو مسلک لري یو جذبات لري د ملک او د اسلام دپاره چې خدمت وکړي یو مشکل پرې کوي هغه مشکل دا ده چې دوی سره یو ځای یو پلیټفارم نه لري چې یو ځای کې سره ټول شي خپل نظریات شریک کړي خپل وکول شي بل سره خبري وکي خپل منځونو کې او چې ته سړی امکانات دي ضرورت دی انویسمنت لري هغه ته امکانات دي انویسمنت برابر کی یو کس یو ښه نظریه لري هغه نظریه خو سره شریک کی چې هغه باندې کار وکي یو کس فقط غواړي الله رضا لپاره یو اسلامي ارګان سره یو خیریه ارګان سره یو ځای شي او څه چې زده کړي دي څه تجربه لري هغه شریک کی داسې یو ځای نشته دی او موږ غواړو په قمر کې دغه یو پلیټفارم جوړ کړو د قمر کمیونټي په نوم باندې چې موږ غواړو تاسو دغه امکان برابر کړو چې موږ سره خپل نظریات شریک کړي من تاسو سره خپل نظریات شریک کو مشورې د نو وخلو یو ځای سره کار وکړو د دې لپاره چې اسلام او د امت خدمت وشي ان شاء الله په دې کې به نور هم شیان ویل کړو ولی لکه څنګه چې تاسو واتس اپ فاميلي ګروپ لري امدا وستا یو نوې فاميلي وي چې هغه کې به ورونه وي او خويند به هم چنان وي خويند به جدا ګروپ وي ورونه ته به جدا ګروپ وي من غواړم د مخ دا ګروپ کې تاسو اډ کو خبرې سره وکړو ولې نه یو ځای سره کینو من کولای شو چې قمر کې دعوت کو دې د پاره چې موږ په جنتا سوق دلته راځي نو لاندې په کمنټ کې موږ یو فارم ډکړ دی ګوګل فارم دی لاړ شو خپل بنیادی معلومات ولیکا نوم دی ټلیفون شمیره ایمیل دی کوم بخش نه فارغ یو څه شي کولای جامع تا یو څه کول شي او سات یو چاته ډیولاپمنت کارو کې بالکل شي جنې بخش کوم کو کی نو زه په دې فکر یم چې باید د یو پلیټ فارم یو نتورک موږ ولرو چې هغه واقعا د علم او دانش نتورک وي چې یو زه په دې فکر یم سره بهترین نظر دی یو اپ ډیولپمنټ بلري یو تجارتي نظر بلري لیکن هغه مخکې نشي ولزکا سرمایه پکار ده او داسې کسان نه لري چې هغه ته د مخکې لا شي او ته دغه نظر زما تاسو ولولي ما سره سمې گزاري مخکې لاړ شي او تر څو پرې هغه نظر تطبیق شي کې دې شي په افغانستان کې یو کس دلته موږ ولرو چې هغه راتلونکي فیسبوک یا ټویټر یا همداسې نور کوم نیګانو آیډیا لري لیکن یو مشکل لري چې هغه سرمایه گزاري نه لري نو دا مشکل موږ هم حلولی شو په همدې صورت کې یو ګروپ لازم ده یو کمیونټي لازم ده چې افغانستان کې د کسانو لپاره سوچ مسلکی دي وی لري چې خپل نظریات شریکي یو بل سره خبري وکي امکانات شریکي او چاته وظیفه په کار دلته ګروپ کې واچ ماته وظیفه په کار ده او غورونه واقعا پوي د سړی مسلکی ده حتما مطمئن هم څوک به مدیران وي څوک به رئیسان وي څوک به کمبل باشن سیوان وي دا کس ته وګورو ځان سره هایر کی یعنی موږ خپله په قمر کې هم دا اوس و کسان ته ضرورت درو قمر هم داسې وګڼو کې چې ځان سره ونیسو عمده مشکل دا دی چې یو نیټورک نشته دی چې هغه کې واقعا مسلکي خلک وي تو سره موضوع شریک کړي او هغوی خپل نیټورک سره شریک کړي یو مشکل حل دپاره خلک را مخکې راشي نو دې دپاره موږ دغه واټس اپ ګروپ همدغه یو کمیونټي جوړو وروسته به نور هم دقیق پلانونه تاسو سره شریک کړم لیکن اوس هم د کمنټ ته لاړ شه دا فارم ډک کړو ډېر زر په ایمیل په واسطه به موږ تاسو سره تماس نیسو تاریخ او زیبر تخیل چې کوم ځای کې به ان شاء الله ملاقات کوو نو که غواړئ دغه شی یو نوې کمیونټي یو ښه کمیونټي برخه شي او یو مثبت بدون طرف ته حرکت وکړي نو ان شاء الله دغه فارم ډک کړه چې سره کینو خبرې وکړو او راتلونکي پلان سنجوو.